بسم الله الرحمن الرحیم په دې فلسطین باندې چې کوم د اسرائیل کوم ظلم کوي دا غیمون ټول خلاف یو هر سړی په سن سره شکل کې دا غیم مذمت کوي کوم به مونږه چې تر پوری دې ظلم کې مونږ به دا غیم مذمت کوو او کوم هر سوره وسو رسید په خپل وس باندې انسان ملامت دی ځکه چې دا زمونږ یو اسلامي پریزم ده اوس تاسو سوچ وکړئ فار اگزامپل دغه فلسطینیان وایي چې مونږ پاکستان ته نو ستا په خیال مونږ به سوره اکسایټ یو مونږ به چې موسټ ویلکم تاسو راشئ مونږ خو د خدای نه دا ورځ غواړو تاسو له به مونږ په خپل کورونو کې ځای درکو تاسو له به مونږ په خپل کاروبارونو کې څه درکو او تاسو راشئ اوس دقس یو چانس خو مونږ ته کوم چې د افغانستان نه کوم زمونږ پښتانه وروڼه راغلي وو کوم مسلمانان وروڼه زمونږ راغلي وو امریکې د دې سره دقه چل کوو کوم چې اوس د اسرائیل د فلسطین سره کوي د دې ماشومان یې وجل د دې زنانه د دې بوډاګان د دې کاروبارونه د دې کورونه هر څه ولې تباه برباد کړي اغیر ال پاکستان ته بل دا غینه مخکي اوم دغه پاکستان او دغه زمونږ افغانستان یو مسلمان ملک دوم دی زمونږ غونډیم دی مونږ هغه فسیلیټیټ کړل او په هغه باندې به د پاکستان نه ټیکونه کېدل بل دا خبره ده چې کوم خلک د افغانستان نه بیا راغی په هغه باندې مونږ د یو این نه یا د یونایټیډ نیشن نه مونږ پیسې اخیستي هغه پرې نه دي راغلي ډیر خلک وي دا نمک حرام دي او دسې دي او غسې دي هغه پرې نه دي راغلي په هغې باندې تا پیسې ګټلې کله چې دا ټیک وکړو په هغې جنګ کې هم تا پیسې ګټلې نو ته ولې هغې ته دا خبرې کوې دویم دا خبره چې ته خو هلته د فلسطین دپاره د هغې د ماشومانو دپاره ته خو مذمت هم کوې ته چاندم ورکې ستا چې سوره انرژي دی ته د هغې دپاره هغه صرف کوې نو د افغانستان دا خو مسلمانان دي ولې دا یهودیان دي دا خو زمونږ ګاونډیان دي دا مسلمانان دي دا انسانان دي نو که یو سړی دا وایي چې یاره کم خلک د فلسطین په دې ظلم باندې خاموشه دی نو هغې مطلب یا منافقین دي یا هر څه چې دي زه دا خبره هم کوم چې کم خلک په دې ظلم باندې خاموشه دي نو هغه منافقین دي هغه مسلمانان دي او دا مسلمانان دي د هغې سره چې کوم ظلم کېدو سیم ظلم د دې سره هم شوی او بیا ته وایي چې زمونږ دا دوره وهې دلته تیر کړو زمونږ کاروبار هغې د سره ستا خراب کړی دی معیشت خو هغه سړی خرابوي چې راشي پرې تا ته پروت دي لکه مونږ چې خپل د پاکستان د ځوانانه د پښتانه خوشي ګرځو هغې خو راغلي خپل کاروبارونه به کول الټه به سره ستا کسانو کار کوو بله ته دا خبره ده په خپل ځان باندې راوله مونږ څومره منافق خلک یو مونږ چې کله بار ملکونو ته لاړ شو نو مونږ کال لانی تیر کړی مونږ اسایلم پایل کوو مونږ وایي چې یاره مونږ ته د دې ملکونو پاسپورټونه میلاو شوی دا شوی هغسې شوی اوس اغي دلته کې د اغي نوسي او شو د اغي بچي او شو سلويخ سلويخ 50 50 کال اغي تیر کړل اغي له تر اوسه پورې د پاکستان پاسپورت هم نه دی ملو شوی نو دا څه دي دا هایپوکریسي ده کنه دا ظلم دی کنه دا منافقتوب دی کنه څه دي یو انداز مونږ پاکستانیان چې کله بهر ملکونو ته لاړ شي نو اغي هلته کې کوشش هم کوي چې ر بچي دلته راوړو چې مونږ ته دې بچي ته نشنلټي ملو شي نو د بل باندې چې راشي نو مونږ وایو او دا خو دا چلګي او دا دیسې دی هغه چې په مونږ راشي نو مونږ سیټ ټکی وو مونږ وایو چې په فلسطین کې مصر بارډر نه کولا وی ایجپت بارډر نه کولا وی ظلم کوي په افغانستان باندې چې کوم ظلم روانو تا په هغه کې څه چل کړیو نو دا خبرې په ذهن کې کیدا دا تاسې اسانی خبرې نه دي بل ته چې کوم دا دور خلک راغلي وو یو خو زمونږ پښتانه خو مونږ یو بیکاره د دې پښتونولۍ نه به یو باسو زمونږ مسلمانان وروڼه دي زمونږ ګاونډیان دي د دې ټایم پوره شو الله دې هغې په خپل کور په خپل ملک باندې ثواب وکړي او الله هر چا له خپل مخه برابري ایسو خدای پاک دې چې نه پرېږدي خو زمونږ چې کوم دې ته دا القابات ورکوو مونږ دود دې ته سوره پسپکه کتلي کله یو نوم کله بل نوم دا رسختول د دې سوره په بېعزتۍ تاسو دې ماشوم ته وګورئ په دې خو رسه ډېړه ورنېږي ظالمانو نه چېرته پراپر چېرته دوستي بس دی نه چېرته نور څه شته نه چېرته نور څه شته دا په ټرکونو کې په ټریکټرو کې دا غریبانان لکه د ځناورو روان دي ولې دا انسانان نه دي څه شوه هیومینټي ته صرف د بل دپاره د هیومینټي سوچ کې په مونږ کې به کله دا سړیتوب راځي په مونږ کې به کله دا هیومینټي راځي مونږ صرف بل ته ګوته نه شو فلسطین کې به هم مونږ کوو هغه زموږ مسلمانان دي په افغانستان دپاره به هم کوو دا هم زموږ مسلمانان دي مونږ ته دواړه یو شی دي زه د فلسطین په ماشوم خفه کېږم زه د افغانستان په ماشوم د هغې مره خفه کېږم سوره چې زه د فلسطین پهې خفه کېږم ما ته پکې بالکل فرق نشته او چې کوم سړی پکې دا فرق کوي هغه نه غټ منافق بل نشته
نو ما تاسو ته دا یو ریکوست کو چې کم زموږ دارونه دي نو حکومتي سطح باندې څه نه کېږي نو عوامو نه پکار دي چې د دې سره خپل لاس خلاص وکړي دي ته په درناوي ګوري دي په درناوي روسخت کړي دا زموږ ورونه دي موږ یو بل ته پړیو. تھینک یو سو مچ.